بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتون کو پروگرام دنن خبر سراغ زمستا سکور با فدا دل دا پروگرام تاسو د پاکستان ټلویزیون په خبر مرکزنا پی ٹی وی نېشنل باندې نېخ باندې ګوري پدې پروگرام کې تاسو په د مونږ نړیوال خبرونو متاثر شریکو او بیا د ملک خبرونو بیا خاص تور باندې د خابر پښتن خو خبرونه ډېر خبرونه روزانه په بنیاد باندې راځي په خبرونو کې مرزي په ټي وي په ریډیو باندې په سوشل میډیا باندې خو تاسو په د مونږ تاسو متاثر هغه خبرونه ډیسکس کو چې کوم تاسو بره احساس تعلق ساتي ال سره تعلق ساتي نن تاسو پددا چې یکم مئی دا یوم مزدور دا د مزدورانو نړیواله ورځ مان څخه لیکيږي پټوله دنیا کې په پاکستان کې هم عام تعطیل دي پدې حقله با خبرې کو او بیا د پاکستان او د سعودي عرب چکم مزبوطه اړیکې دي وزیر اعظم شهباز شریف تللو سعودي عرب ته نو پاره حقله هم خبره اترې کو او بیا چکم د IMF نه 1.1 ارب ډالر پاکستان دا بلشویده سٹیټ بینک دا قاعدهغه موصول شویده دا سمره مهم دي د پاکستان اقتصاديات د باره په د حق له هم وزیر اعظم خبره کړل دا چې هغه وایي چې معاشي استحکام به د کیسه راځي بارونو دي او د بارونو سلسله چې کومه دا یو هو 30 اپریل پوری یادشه و نن 1 مئی را خ او اوسم یک م م موسم یاد وای شي زيناله کو کې بیا هم لکه باران کې دیشو بارانونو چې کومدا خطرناک لړې وا هغه تر شي ودا مزید دا و چې کوم دي خلک پکې کسان پکې مرشي و دي 116 کرونا کوم دي اړتیا نقصان راسته لید او با جوړ هغه ضلع د خیبر پختونخوا چټول زیاته متاثر شوی دا د پېټرول او ريزل कीमतों के कमी रावस्ते की शिवेदा हुकूमत तरफ ना पाँच इशारिया चार पाँच रुपए फ़ी लीटर पेट्रोल अरजान शिवी दी आठ इशारिया चार दो रुपए फी लीटर डीजल अरजान शिवी दी दा, आ, की कीमतों द कमी चुम आदा दे इतलाक फौरी तुरबानी शिवेद है सिंगल जी माता स्टोवे स्टेट बैंक का आई एम ना एक इशारिया एक अरब डालर यानी एक अरब दस करोड़ डॉलर शिवी दी खबर 6 لاکھ ٹیکس نادہیندگان چې کوم د څوک ٹیکس نه ور کوي دا غي موبایل سیمه بندول شي څوک چې سر ٹیکس پټای ٹیکس نادہیندگان وی د ملک په خزانه کې خپل کنټریبیوشن نه کوي د ٹیکس په صورت کې نو هغه به موبایل فون نشي استعمالوله تاسو مر مهمه فیصله ده په دې باندې خبر کو د میټریک پرچه د اوټ کیدو سلسله چې کومه ده دا روانه په مختلف بوردز په خیبر پختونخوا کې اتر تعلیمي بورد سي او تاسو په د نه هم ودلسم پرچی رواني په دې کې ډېر زیاته پرچی چې کومه د یاغې حوالے سره خبرونه په سوشل میډیا په میډیا خبرونو کې خبرونه راتل او داغه حوالے سره تحقیقات آغاز شوه دي دولس داسې سرکاري ملازمن معطل کړي شو دي چې هغه حوالے سره شوبد اچي دا په پریکټس کې ککړ دي دا سیمردان ډیر اسماعیل خان او مالاکن بورت چکم دې د حواله سره باقاعده انکوایری کمیټیا نه جوړې کړې شوې دي دا پرون وزیر دالم فیصل ترکې پریس کانفرنس کړو او په دې حق له هم خبرې کوو فیش مارکیټ ته په خبر کې ګنټاګر سره دا اصل کړي شوی دي او دا دکانونو چکم دې دې زینا د بل زهتا منتقولو منتقل کولو هدايات ورکړې شوې دي او دا ګنټاګر او ورثره د هریټیج ټریل چکم خکولا دا اغه داسره متاثر کده دا او بیا دلتا چکم سلسله وا نو عام خلک عام دکاندارانو هم دین ډیر زیات متاثر کدل د چکلا فیصله شو نو دوباره دلتا یو سو دکانونو چکم اغه کول شو 21 داسې دکانونو بیا سلسله ودي چې ندی احکاماتو خلاف ورزي کړوا سرکاري سکولونو لپاره د 3 کروڑ 40 لাক کتابونو چپای چې کومه ده هغه مو کومل شوې ده دا, دا سپد چې مفت کتابونه به سرکاري سکولونو سټوډنټز ته ملاويږي او په دې کې خندونو راغلي او سرکاوټون راغلي حکومت دا ویلي دي چې دارو کاوټون په منګل رکو ا د پیخور به شامل چې کوم په خبر پښتنه خو کې بلدياتي سټ اپ ته بلدياتي نظام دي ريسنتلي اوس 16 ز مخه بیا زميني بلدياتي انتخابات شي وو او د مر او د سیل چرمن او بیا ور سره کوم کونسلرز د اداره خالی نشستونه کوم اغه وسره ډکشي وي دي خو د بلدیاتي منتخب نمائندگان او اوسپوره اختیار نه دی ملول شي اوسپوره اغه اې د فاندز نه دی ملول شي کوم مقصد د بارا چی بلدیاتي اداره جوړېږي اغه مقصد دی وای چی اوسپوره شرط نه در رسیدلې د احتجاج اعلان کړي دي او دی وای چی کلهم چې د سوبای اسمبلی د خابر پختونخوا اسمبلی اجلاسي نو دی و ده اسمبلی چوک تر ازي دلته احتجاج کيده اسمبلی غهراو بکی او دی طالباندي هم شروع کړه د خپل پلسمرا د دفتره ملاوشي و دي دغه طالباندي شروع کړه یو بل خبر چې ماس ما سرا او تاس سرا براح راست تعلق ساتي اغداد دي چې اورل چې کوم دي 20 کیلو توڑا چې کومه دا پای قیمت کې کمی راغله دا د 2200 با روپے ملاوې دا 1500 دا 300 روپے فی تروڑا چې کوم دا غا کیميرا غلې دا اوس دا تروڑا د 20 کیلو دا په مارکیټ کې اویلیبل دا په 1900 روپے نو دا یو خبره ده خود دا دا بل طرف ته کوم غو ورو نو د روټې په قیمت کې کمی ناراضي وزن اچکم انتظامیه طرف نه حکومت طرف نه مقرر شوه دي پاغه نان بیان عمل نه کوي رازو یکم میتا تاسو پدارن په پاکستان کې هم عام تاټیل دی په نړۍ کې هم دا ورثي کومه ده د مسدوران او ورثه مانسلې کیږي دا ورثه تاسو پداده چې 86 کې په یکم مئی باندې مسدوران خپل احتجاج کول خپل حقوق لپاره د سرمایه‌دارانو خلاف سندکارانو خلاف چا چې دوی تا حقوق نور کول نو دې مزدورانو باندې فائرینګ شو نو دا خونی چې کومه پېخوه د دې پیاټ کې په شیکاګو کې چې شو په 1488 کې یکم مئی چې کومه دا د مزدورانو نړیواله ورځ مانځلې کیږي او دې ځله دې کال چې کوم د دې ورځ موجوده هغه د اده چې موسومياتي تبديلي په تناظر کې د کار کولو والا زېچ کوم دې کوم زېکه چې مزدور کار کوي اغا به محفوظ څنګه جوړو او د مزدور د صحت خیال به څنګه ساتو چونکه کلائمټ چینج ډېر زیات اثراتي هر شوبا دنه متاثر کیږي او متاثر کیږي لګیا دا مزدوران مو مزدورانو یو داسې طبقه ده تاسو ته پته ده چې هغه د موسمیاتی تبدیلیونه ډیر زیات متاثره کوي نو د دې ځله چې کوم تیم ساتل شوی دی د دې ورس هغه لاره ده چې کمزې کې مزدور کار کوي چلتا د دې د زیچو امیده مهفوظي د دې صحتوم نه متاثر کېږي او بلدا چې تاسو پته ده چې زمونږ دین هم دیر احکاماتي د دی دی حواله سره القاسب وحبيب الله دا سمون چکم دي ایمان دي چي مزدور چکم دي مهنت کش چکم دي دا د الله تعالی دوسته ملګری ده نو دا سلسله کومو غورو خپل دین احکامات پر رڼا کې موږ دا غورو نو دا حدیث دي چي مزدورتا د غي مزدوري چکم ده اغه د غیده خولچ کوم دغه و چولونه مخ کې ادا کول پکارت دا زموږ احکام د دین احکامات تی زموږ پیغمبر صلی الله علیه و الی وسلم احکامات او تاسو ګورئ چې د مزدور طبقه چکو مدد دینه بغیر یو سنت هم تر کې نشي کوله یو ملک هم پر مخ تک نشي کوله که کوم قانونو چې ترقی کړي دا د مزدور په موټو په زور باندې کړي دا او تاسو پته ده چې کمزې کې مزدور خوشاله نه کمزې کې چې مزدور مطمئن نه نو التا ترقی نشي کړي دا مزدور یومیه اجرت چې کوم دی اغه تاسو ته پداده چیر ډیر کوم دی اغه چکل هم تاسو کوم مثال والی خپل کور کې هم کارتا کار کوي نو تاسو چکلا بازار نه مزدور راولې نو تاسو بد د کتلې چاغه د سحر نوښله تر ماخامه پورې کوم دا غي مکرره وخته مسلسل لګيای سرف مانځته چټي گئی صرف چاې تا یا روټه د پار چټي گئی د نور مسلسل لګي او بیا تاسو په مختلفو شوبو کې دا وګورئ یو خو د مستورانو هم مختلفه قسمونه دي مونږ مونږ تا صرف مزدور هغه سړی کاري چې کوم د ګلکار سرکار کوي کوم تاسو په تعمیراتی کار کې کار کوي مزدورانو په انډستریز کې کار کوي په کارخانو کې کار کوي مختلف شوبو چې کوم صنعتکاران دي دا غي ټول سرمایا دا دا برکته دا د مزدورانو بیا تاسو تریافته ملکونو ته وګورئ تاسو سعودي عرب ته وګورئ تاسو قطر ته وګورئ تاسو ابو ظبی او دبی ته وګورئ دلته چې سمره کار کوي په دې کې د پاکستانی مزدور ډیر زیات مانګ دي ډیر زیاته 1500 ډیماند دي په دا چې هغه وایي چې پاکستانی مزدور چې کوم دي هغه ډیر زیات محنت کش دي په دې کې کم صنعتکار طبقه کومدا کوم سرمایدار طبقه کومدا اغه ته هم په کار دادي چې کوم حكومتي سرکاري کوم قوانين دي لیبر قوانين دي دا غي خیالو ساتي مزدوران تخپل حقوق ورکی د مزدوران چکم آ, مختلف عدالتو بهم په خوره کم داسو کتلی چې لیبر کالونیا نه جوړی شوې خدادیر محدود پیمانه باندې دي دا هغه مزدوران سیفتی چې په کارخانو کې کار کوي ډیر مزدوران به تاسو تاسو هم کتلی چې روزانه بنیاد باندې هغه ته دهاډی دار آ, مزدوران وای هغه رازی په دې په خور کې مختلف چوکونو کې بتاسګوري سحر ناشتي او د دې انتظار کې چې سوق برازی مون بزانسره بوزی او مونږ ته به مزدوري ملاويږي په دې مزدورانو کې اکثر دا سي چې سحر ناراضي ماخامه بورې ناشتي خودي تمزوري ملاو نشي نو دا سي مزدورانو هم خیال ساتل پګار دي بیروزګاری ډېر زیاته ده په دې مزدورانو کې مونږ دا سي مزدورانو هم ګورو چې تعلیم یافتای تعلیم حاصل کړی خو غیټ نوکری نه ملاوي شوې هله لاس کې هنر مې چې کوم مزدوري دے کای داد اغی پلاس کې هنري خو دی تبیا هم روزگار نه ملاويږي نو دا سې خیال خلکو خیال ساتل دا چمکاوند دا تاسو پڅمکاوند کې بم دا سې خلک کیچه هغه مزدوري کوي کتا سو پوش ایریا کې اوسېږي نو تاسو پکورونو کې تاسو جوو شاکې تاسو پ کوسو کې بعد تاسو کتلی چې د مزدوران ګرځي خو خپل مزدوري کوي نودانړيواله ورسته ده دا موږ ته یو خدای یادګیرن راغی چې د مزدور حقوق سړي او په دې حق لته تاسو په دې ورځ مختلف تقریبات او انقاد کیږي سیمینارز کیږي ریلیانې وباسيلې شي د دې لپاره چې یو خلکو کې هم شعور راشي او بل حکومت کا اوس پورې س حقوق مزدورانو ته نه ورکړي نو په دې ورس مزدور تنظیمنه چکم دی اغه میدان ته روزي خپل आवाज اوچتای خپل مطالبه مخ تک دي او په دې کې بیا موږ داسیم کتلی دي چې د مزدورانو چکم اغه مازور مزدورانی سپیشل پرسنز کمیټه اغه په مختلف سېکټرز کې کار کوي داګه د دا حقوق خیال هم ساتل چکم دی اغه ډېر اړوري دا مستور حقوق کا موږ په اسلامي معاشره کې نو ورکو نو بیا د بل معاشره نه موږ گیلا نشو کولې رازو بل خبر دا پاکستان وزیر اعظم شeba شریف تاسو په سعودي عرب په دوره باندې او بیا د پاکستان او د سعودي عرب ټکو مې اړې کې دی هغه ډېرې زه ری دي یو خو مذهبي حوالو سره کدا سو ګوري نو سعودي عرب سره زموږ ملګرتیا چې کومه ده ا د نور ټول هېوادونو نه مختلفه ده نویت یې ډېر بدل دی دا چې مونږه حج عمره ته ځو سعودي عرب ته ځو مونږ باندې چې کلا هم سخت راضی نو سعودي عرب هغه ملک ته چې مونږ سره ډېر زیات مرسته کړې ده اوس په پاکستان چې کوم اقتصادي صورتحال دی هغه تاسو ته پددا چې ډېر نازک دي ډېر خراب دي په یوه کې پاکستان سره د سعودي عرب مرسته د مخکتابه وزیر اعظم شهباز شریف وته ليو شهزاده محمد بن سلمان سره دا غی ملاقات شو او په هغه ملاقات کې ا ډیر زیات پرمختګ شوو د 5 ارب ډالر سرمایه‌کاري چې پای کې خنډونه او پای کې رکابټونه اغه سلسله یو ځل بیا شروع کولو فیصله شوه دا کل چې د سعودي عرب نه وفد راو د سعودي عرب وزیر خاړجا دلت راغو نو پای کې هم ډیر زیات داسې ماحدې شوې ډیر زیات داسې پاکستان کې چکم پټنشل دی پاکستان کې چکم مواقع دی ا هغه د یو منیو په شکل کې چې کوم د سعودي عرب تمخه د کی خو د یشو چې په بلوچستان کې سعودي عرب په دیدې شوبه کې سرمایه‌ګزاري کول شي په خیبر پختونخوا کې په دیدې شوبه کې سرمایه‌ګزاري کول شي او په پاکستان په نورو سیمو کې هم داسې موقعي موجوده دي وزیر اعظم شهباز شریف په قسط باندې هم اطمینان اظهار کړي چې سپلټ بانک ته د ائی ایم ایف نه موصول شووي دي یعنی 1 ارب 10 کرور ډالر چې کوم دي دا باقاعده سٹیټ بانک اف پاکستان ته املوشو دی دا تاسو ته په دغه 3 ارب ډالر یو پکیج دی او ايم اف پدې کې 1.9 ارب ډالر چکم دي دا یو کښت پاکستان ته مخ کې ملوشو او دو د دو دویم کښت لپاره یو تقریبا هفته مذاکرات شو پاکستان دا ټیم راغله او سټاف لیول باندې مذاکرات شو دا مذاکرات کامیاب شو پاکستان د چکم شرایط ايم اف ورکه دا شرایط پاکستان پورا کړیو او اي ام اف د دې تمنان پس دا فیصله شوه چې 1.1 ارب ډالر چې کوم کس پاتې دی د پاکستان تملوشي او د دې لپاره بیا یو سپیشل اجلاس بیاو شو چې دا چې کوم پاکستان اهداف دی اغای پوره کړی دی نو دا کسته پاکستان تملوشي او کوملو نشي نو پې کې بیا د منځوري ورکړل شو اوس خبردار دي چې 1 ارب او 10 کرور ډالر سټیټ بینک اف پاکستان ته باقاعده وګواني ملوشي وی دي په پاکستان معيشت تاسو ته پداده چې دا د ټیکس نه بغیر نشي چله دی کله چې ماو تا ټیکس ورکو او موږ ورکو هم د ګیس په بلونو کې د بجلی په بلونو کې نور د رڼا په بلونو کې موږ د موبایل هم استعمالو دینه د کې هم موږ ټیکس کټ کیږي خو اگر ټیکس د هندگان چې کوم دي چې کوم غټ پیمانه باندي ټیکس ور کوي سکه انکم ټیکس ور کوي سکه پراپرټي ټیکس ور کوي او پدې شوبکه خلق پټای ټیکس پټای یا ټیکس نه ور کوي دا سه خلقو د پاره موبایل سیم چیکوم دي اغا ده بندولو یو فیصله شوهدا ديبو موبایل فون نشي استعمالوله ديبو موبایل کنيکشن چیکوم دي دا غير رجستریشن بنه کیږي باقاعده یو کمپیوټرايزد سيستم لاندي بدا پته لغي چې څوک کوم شناختي کارت په بنیاد باندې چا کوم موبایل سیم خصي دي دا ټیکس ور کوي او کدا ټیکس نو ور کوي نو دي فیصله سره چیکوم دي تقریبا ویلې شي ودا دي چې 6 لک ټیکس نه دهندا گان چې کوم دی یعنی 6 لک خلک چې کوم ټیکس نه ور کوي په غټه پیمانه باندې داغه سیمبا بندول شي داسره عام خلک چې کوم دی هغه به نه متاثر کېږي د پېټرول په قیمت کې او د ډیزل په قیمت کې کمی راوسته شوه دا خو مونږ دا کتلی چې کله هم دا ا پٹرول او د ډیزل قیمت کله ګران شي نو نور شي زونه ور سر ګران شي خو کله هم چې پٹرول او ډیزل ارزان شي نو نور شي زونه په قیمتونو باندې دومره فرق نه راځي اوس پٹرول چې کوم دی 5.45 روپې فی لیټر ارزان شي ودی ډیزل 8.42 روپې فی لیټر ارزان شي ودی او داسې چې کوم دا ایل پی جی کې هم 11.88 روپې کیلو دا کمی را وسته شوی دا آئنده پنځله سوره زو لپاره خو موږ دا کتلی دی چ اوخه اودیس او سره سره کتا سو د اوړو قیمت وګوري اوړو چکه مو اغه 3000 3500 روپۍ ترسه دلو 20 کیلو چکه مو ته لده اودیس را اوس د 2200 روپۍ چکه ما ټولوا اې قیمت کې د 3000 روپۍ مزید کیمرا غلېدا 1900 روپۍ باندې با واست تاسو ته دا, تا دا ترونه ملایوي کیده روټه په قیمت کې نان بیان چګم د اچکم کی وزن مقرر شی اغه وزن خلقوتا نه ور کړم د سره زمونږ د پروګرام وخت سره تر سیخ خپل قربا فدا دیل ته اجازه ورکیداله بابا